أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ګرانو کلیوالو نن موږ تاسو ملاقات د کے پی کے یو مشهور سیکریټریس چې هغه ته موږ پښتو کې ذهني او نفسیاتي مرضونو ډاکټر وو جناب میا افتخار حسین صاحب سره موږ به دې سره نن د دې کوم ذاتی دغه زندگی متعلق خبرې کوو خو موږ دپاره د فخر خبره دا ده چې دې تعلق د تحصیل په بي سره دی نو لومبه به خدا دی ډیر شکریا ده کوم چې په دا مصروف وخت کې چې د دې ډیر زیات مصروفیت یې نه باوجود دی موږ له ټیمو وستو او زنګ عوامو سره چې کوم دی د خپل څه خبرې به شیر کول غواړي نو ډیر ډیر مننه جی ستاسو ډیر مننه چې مالم دا موکرا ک چې ز تاسو سره خپل خبرې شریکم او زما د کلی ولس چې دی دا خبرې واوري مهرباني جی ڈاکٹر صاحب امون بہت سر جی کم دے نستاسو ذات متعلق خبر ہے کہ جی مونگ تاسو ہن فخر کو دوں گا لا کے تاسو جی کم دے نو مطلب دلتے پیدائش تاسو شیو دے ستاسو ابتدائی تعلیم دا کم جے کڑے سنگ ہم کڑے دے متعلق کم تعلیم تاسو جی ڈیر من نا زما نم کو سنگ تاسو اور واش تو میا افتخار حسین دے زد میا گانو دا محلے لکالتا پیدائشوں میا خیل کی پبو میا خیل کی جی جی او والد صاحب میں بیا عبدالباقی نم او مورکہ میں تیزو طرف نوا د خان شیر ملک لوروا ابتدائی تعلیم ماں د پبو نہ کڑے ہو پبو پرائمری اسکول ہو دا چوس عبدالولی خان یونیورسٹی دا پدغز ہے کہ وہ آگا پدغز مکہ بناس تو ٹاٹ ماٹ مم نو پتختہ مختہ بہت مکہ بانے بناس تو ندبے ہو پورے غیب التم ویلے ہو بیا والد صاحب ورسک کی سروس کول ہو نو بیا ز ورسک تا وس لاړم نو دوی منه پینځم پورې بیا ما ورسک کې سبق ویلو هغه نه پس بیا کلی ته راغم نو پینځم نه بیا اوم پورې بیا هم دغه چې کوم های سکول دی دغه پورې مو او دغه دوران کې گورنمنت های سکول په بیجی جی او بیا والد سه می د دوران کې پېښور یونیورسيټي کې ملازمت کولو نو بس بیا ز بہت لمالتا کالج سکول کې جی او کالج سکول نم لسم کو بے اسلامیہ کالج نم بے ایف اے سی کا او اسلامیہ کالج کے مطلب زما فرسٹ سیکنڈ پوزیشن ہو کلا بٹول سکول کے فرسٹ راتلم کلا بس سیکنڈ راتلم بے ایم ایف اے سی کا نو لسو شپگت اتیا ایم کے او بیا مطلب دے چھ 68 کی او غیر پس بیا میڈیکل کالج تلاڑم لکه میڈیکل کالج ټول خیبر پختونخوا کې واحد میڈیکل کالج او خیبر میڈیکل کالج شو هغه وخت نور پرایویټ کالجونه یا یو میڈیکل کالج بالکل نو صرف ټول صوبه کې مدا یو کالج او هغه کې زما خل چې سل سیټونو 120 یا سل 100 سیټونو او زما پکې ماته یادې کې زما خل چې زما 48 نمبر میرټ لیست کې راتلو نو بس میڈیکل کالج میڈیکل مکو تاسو د خپل پروفیشنل لایف آغاز د کم ځای نه بیا او اسے خو مطلب زما چې کوم لمبے سروس ہو چې میڈیکل کالج میں کو یا ایم بی بی ایس میں کو ہاؤس جاب میں کو نو دا 1977 کې ما لمبے پوسټنګ شه مردان شاباز گڑھ کې بالا گڑھ کې او هغه نه پس پس دا جاری ساتلو بیا مې اس کې ما پوسټ گریجویشن کو یو د پنجاب یونیورسټی نه دی سنگ چې دی نور سپیشلٹی وی لکه سرجری وی میډیسنی آی این ٹی شوا گاینی شوا نو زنګ هم د سایکیاٹرک د مینټل ډس آرډر دی تم سایکیاٹری وی ایک سپیشلائزیشن مو کو ڈی پی ایم مو کو او بیا دی نه پس بیا موږ د امریکن میامی یونیورسټی دا وی د سٹیټ نا دا فیلوشپ وشتو او بیا مطلب دا چې د سیکریټری کې ز مطلب دا چې 1985 نا ور مطلب دی راغله ما او بیا د خیبر میډیکل کالج کې سره سره بیا د خیبر ټیچنګ هسپتال شیرپا هسپتال کې دی الله سوال سو تیر کال تیر کړیو بیا د سی لیډرنګ کې مې تیر کړیو لاس کالا مینټل هسپتال کې ټایم تیر کړو بیا ز بورډ آف گورنر ممبر ز مو چې دا کم د مخکې وتی انسټیټیوشن مینجمنت کمیټه به وي کونسل به وته وي آی ایم سی انسټیټیوشن مینجمنت کونسل
دی غټ غټ ہسپتالونو کمپلیکس حیات آباد میڈیکل کمپلیکس د خیبر میڈیکل کالج او خیبر ٹیچنگ ہسپتال لارچ نو داغی کمیټه به چې غوون بورډ اف گورنرز به وته داغی ممبر مو بیا داسې ممبر چې کی سلیکشن پروموشن بکیدو د سینیئر سٹار داغی انټرویو اسسټنٹ پروفیسر ریسوسیټ او د پروفیسر داغی سلیکشن او پروموشن داغی کمیټه ممبر مو موږ د انټرویوز وغیرہ کول نو دې سره دغه خپل مطلب دی چې دغه کړي بیا دې دوران کې بس کانفرنس یې خپل اکیډمیک او مریضان او بیا قومی سطح باندې ملکی سطح باندې او انټرنیشنلی کانفرنسونه لزو پیپر ریسرچ پیپرز یې هغه دغه کوو ورکې پیش کوو بیا خپل هم هغه یې مټنډو ډاکټر صاحب موږ خو په تاسو باندې فخر کوو نو تاسو د خپل علاقې دپاره داسې څه کار کړی چې موږ سره شیر کړي خدمت هم داسې کړی چې موږ سره خلکو سره شیر کړي او چې دا خو زما د ژوند سره تړلی دا ویلفیر کارونه دي او زه کوم وخت په وخت او دا بیا موږ حالانکه کلي کې داسې لږ کم وخت تیر کړی خو دا و چې یاره زما جوړه چې دا په بود او هغې نظر راوتی یم او دا خواهش و چې یاره هغې دپاره څه وکړم نو لکه دې تیر کرونا کې دا تیر پنځه شپږ میاشتې مخکې زه خپله تر یم راشن ټول مطلب ډسټریبیوشن هم ټولو کې کړی و کلی کې مې کړی په خپل لاس و زما سره سټاف و دې نه مخکې بیا هم دغه زما خواهش و چې کوم ځای پرایمري سکول ما سبق ویلی چې یاره هغې دپاره څه وکړم نو بیا اوس په هغې کې پر هغه پرایویټ یو څوک کور غوندې کې سکول جوړ کړی دی نو ما شپږ پنځوس ماشومان پک کړي وو یعنی منتخب کړي وو یا دغه انتخاب کړی وو د کے جی نه والا پریپ نه والا کے جی نه والا پنځه شپږمه پنځمه پورې پنځه پنځه ماشومان چې نکي هلکان هغې له ما پنځه سوه روپۍ به میاشت ورکولې چېره د دې دا بنیاد ښه شي کوم هغه ماشومان چې د هغې مور او پلار وس نه رسي یا مشکل وي مالي حالات چېره دې دا سبق وایي یو ما دا هر میاش په داسې زت شروع ابتدایي کړی و دا بیا دې سره سره ما وی چې رز سو کوم نو ما دا و چې رز دې سره دا دغه دا او بو ټینک اش وی فلټر می وته دو بو لګولې بمبي دا ټول سیزونه وا شومونه دا سونه ټیک درم سالا وسکلو اغه سیزون ته لاړه مغه م ټیک بیا ما دغه کو بیا می د دې های سکول لیول باندې چې سو کوم نو هغه پر بیا ما د جینکو د های سکول چې دی دلته اسپتال سر چې کوم ادري سر چې دی او یو دا الکانو های سکول چې دی نو دې کې مونږ فنکشن کړو ما د دې کې سوال سوال د لیبورټری د لیب کمپیوټر سټ کړو دا غي کمپیوټر سیستم مې چې کړو چیرې د ما د بره الکان چې دا ټیکنیکل نن سبا د کمپیوټر آی ټی زمانہ دا د کمپیوټر شیندا لګ ایکسپرت شو که سبا جون تزي چې اسانې نو غي کې مونږ هغه ټول سټ کړو هغه تم هینډ اوور کړو نو دا خواهش هم دی او دغه اوس هم زه غواړم چې یاره داسې څه کار وکړم خو لکه زما کوم ذهن فکر دی چې هغه دا خیراتي صرف نه چې یاره خیرات ورکړي که نه هغه بیا یو پیراسایټ شي هغه دت شي یو داسې څه هنر او سیز والا ورکړي چې سبا هغه خپل ژوند په خپلو خپو ودرېدې شي جی باقی د خیر ښېګڼې په حواله دا ده چې ما ډېر پخوانه دا و چې راځه فری کیمپس وکم هغه مریضان ذهني چې هغه د وس نه لري د فیس وس نه لري یا د دران وس نه لري نو ډېر تقریبا پنځلس کاله وشو کم از کم چې زه به مخکې پخوا لکه اوس پړه چینار ته کیمپ لګم ما تر یمه لنډي کوتل او شکرګړه دغه چې شکردره شوه هنګو شو دلته هریچند شو دلته مطلب باجوړ شو مطلب دې چې په بو کې هم ما کړو نو دا کړو په چکر د امنیت خبرې راغلې نو بیا دلته ما بیا د میاشتې هر اخیری دوار باندې فری میډیکل کیمپ کوم لکه سیکرټریس ما سره دوه سیکرټریس نور مې سټاف مې او فری د وینې ورکو دا هفته دوه نیم د وینې ورکو نو هغه تقریبا یونیک سل دوه سوه پورې مریضان مونږ هغه ګورو خو دا کرونې وجه سره رم ہوتی دا دی کې دا راغلی دی لږ احتیاط کوم مونږ بندیش راوستې دی نو دا شی وسر مسلسل روان دی چې ډاکټر سستا سو ماشاء الله پروفیشنل لایف هم خود تجربه مطلب دی خو ایکسپیرینس دی تاسو د خپل ایکسپیرینس دی جن په بنیاد باندې تاسو دی خلکو ته تاسو سره مساس یو پیغام دی تاسو وایي زه خلکو سره شیر کوم نو که تاسو سره پیغام یې راوړم هغه به زه دا هر څو کوم چې ماحول هم ضروری دی خو کسان باندې هم منصره ده
لکه تاسو به هم حیران شئ چې د اوریدونکو حیران شئ چې ما سبق ویلې پټاټ مې ویلې پټاټ هم نه و ځمکه باندې مې ویلې ما په لاټین سبق کې سبق ویلې دی ما د سټریټ لایټ د کوڅو لایټ چې ورسک کې ما د سپوږمۍ رڼا کې سبق ویلې دی هلته ډو بجلی هغه وخت کې ونه او داسې مون چې را کله به روتو مشران بعض ساده غوندې مشران اوس چېرته کتاب نیولی چېرته پټو طرف ته بترو ونې لاندې وي څه کوي ما سبق وایي سبق نه څه جوړېږي رضا دغه پرېدا جمعات راشو دغه وکړه نو مطلب دی چې دومره مشکل حالاتو کې ویلې دی خو خبره دا ده چې اړومبې سیس چې دی هغه یو خپل کیریر او خپل ژوند اړومبی به هغې باندې به سمجھوتہ نه کوئ زه دلته هم چې راشي لکان راځي مشکلات اسٹڈی ذہنی مسئلے وي بے نمبر ون چې دی هغه خپل کتاب خپل سبق خپل پیشہ خپل هنر هغه ځای ته رسول دی او بیا وسره خپل خاندان او بیا واده او بیا نورې خبرې رستو دي او ښه دوستان چې څه ښې خبرې دي تاسو زده کولی شئ څه خبرې تاسو نه زده کولی شئ او یو منزل یو مقصد ژوند کې اږدی او هغه چې اږدی نو بیا به تک جدوجہد کوئ کوشش به کوئ او د لوستلو عادت پیدا کوي خپلو کې خپل ځان کې نو دا سیدو نه ډېر اهم دي او هغه سړی یو مقام ته رسوي ډیر ډیر مننه ډاکټر صاحب چې بیا ستاسو دا شکریا ادا کوم چې تاسو دا نه بیزی لایف کې چې کوم دی موږ وخت راکو ډیر ډیر مهرباني السلام علیکم